د قرآن کریم د ترجمې 93 درس د آل عمران سورت او 9 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اللہ تعالی فرمائی ودت ارزو لری هیل لری طائفتن یودلا من اهل الكتاب د کتابیانونا لو کاش کې که یعنی دا ارزو لري چې کاش کې که یدولونکم اغوی گمراه کی تاسو و او په حقیقت کې ما یدولون دوی نه گمراه کوي الا مگر انفسهم خپل ځانونه گمراه کوي وما یشعرون او دوی نه پوهیږي. یا اهل الكتاب اے اهل کتابو یعنی اے یهودو او نصرانیانو لما ولی تکفرون تاسو کفر کوي بآیات الله د الله تعالی په آیاتونو باندې یعنی چې د نبی علیه السلام او قرآن کریم څخه انکار کوي و حال دا چې انتم تشهدون تاسو شاهدان یاستی یعنی د محمد صلی الله علیه وسلم پر رسالت او د قرآن کریم په حقانیت ځکه چې په تورات او انجیل کې تاسو ته د نبی علیه السلام او قرآن کریم زیری درکول شوی دی او تاسو تی خبر یاستی او په خپلو پټو مجلسونو کې په خپلو منځونو کې د نبی علیه السلام په نبوت او د قرآن کریم په صداقت اقرار کوي خو ظاهرا او په ښکاره بیا مخالفت کوي او په قرآن کریم او نبی علیه السلام باندې ایمان نه راوړي. یا اهل الكتاب اے اهل کتابو اے یهودو او نصرانیانو لما ولی تلبسون ګډوي تاسو الحق حق بالباطل د باطل سره یعنی خپل دروغ خبرې د آسمانی کتابونو د رښتیا خبرو سره ولی ګډوي وتکتمون او ولی پټوي الحق حق یعنی د نبی علیه السلام صفتونه او زیری په تورات کې ولی پټوي و حال دا چې انتم تعلمون تاسو پوهیږئ چې خپل دروغ او د تورات رښتیا خبرې سره ګډوي او د نبی علیه السلام صفتونه او زیری په انجیل او تورات کې پټوي. اهل کتابو د مسلمانانو د گمراه کولو دپاره داسې دسیسه جوړه که چې خپلو خلکو ته وظیفه ورکه چې تاسو به مسلمانانو ته ورځئ د سحر په وخت کې یا د ورځې په اول کې به ایمان راوړئ ټوله ورځ به لمونځونه کوئ او د ورځې په آخر کې به بیرته کافران کیږئ او مسلمانانو ته به وایئ چې دا هغه پیغمبر نه دی د کوم صفتونه چې په تورات کې دي تر څو چې د مسلمانانو په زړونو کې شک پیدا شي او د اسلام دین پریږدي نو د دوی دا دسیسه الله تعالی رسوا کړه او صحابه کرام پې خبر شو او
دسیسه شنډه شوه. باید ووایو چې کتابیان همیشه کوشش کوي چې قسم قسم دسیسې د مسلمانانو د ګمراه کولو دپاره جوړې کړي. وقالت او وویل طائفة یوې ډلې من اهل الكتاب د کتابیانو نه، یعنی د یهودو او نصرانیانو نه، خپلو خلکو ته یې داسې وویلې چې مسلمانانو ته ورشئ او آمینو ایمان راوړئ بالذي په هغه قرآن کریم باندې انزله چې نازل شوی دی علی الذین په هغو خلکو باندې آمنو چې مؤمنان دي. نو ورته یې وویلې چې تاسو به په قرآن باندې ایمان راوړئ وجه النهار د ورځې په اول کې، وکفرو او بیرته کافران کیږئ آخره د ورځې په آخر کې. یعنی ای کتابیانو سحر ایمان راوړئ او د ورځې په آخر کې بیرته کافران کیږئ. لعلهم د دې دپاره چې هغوی یعنی مؤمنان هم لکه کتابیان د ایمان څخه یرجعون وګرځي کفر ته. لکه چې ذکر شو چې کتابیانو یعنی یهودو او نصرانیانو خپلو خلکو ته وویلې چې مسلمانانو ته ورشئ د ورځې په اول کې به ایمان راوړئ او د ورځې په آخر کې به بیرته کافر کیږئ. خو دا ویره ورته هم پیدا شوه چې هسې نه چې د نبي علیه السلام په لیدلو سره سینه اسلام ته خلاصه نشي او په رښتیا د زړه نه مسلمانان نشي. نو د دې خطر د مخنیوي دپاره هغو ته وویلې چې ګورئ ولا تؤمنو او ایمان مه راوړئ په هیڅ چا الا لمن پرته د هغه چا څخه تبع دینکم چې ستاسو د دین پیروي کوي، ځکه چې پیغمبري د بني اسرائیلو میراث دی او د هدایت دین خو ستاسو دی. نو د دې د خاطره چې محمد صلی الله علیه وسلم هغه خو نه یهودي دی او نه نصرانی دی، نو په دې خاطر تاسو به صرف هغه چا ایمان راوړئ او هغه پیغمبر به منئ چې په بني اسرائیلو کې راشي. قل ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه ان الهدى بشکه صحیح هدایت صحیح دین هدى الله د الله تعالی دی، د الله تعالی دین دی. ان یؤتا چې ورکول کیږي احد یو چاته مثل پشان ما د هغه هدایت یا نبوت او دین اوتیتم چې پخوا تاسو ته درکول شوی وو، او یحاجوکم تر څو چې هغوی بحث وکړي ستاسو سره عند ربکم ستاسو د رب په وړاندې. قل ورته ووایه ان بشکه الفضل فضیلیت یعنی نبوت او هدایت بید الله د الله تعالی په لاس کې دی. یؤتیه هغه جل جلاله یې ورکوي من یشاء چاته چې هغه جل جلاله غواړي. والله او الله تعالی واسع
د پراخه فضل خاوند دی، یعنی د الله تعالی فضل یوازې ستاسو پورې محدود نه دی. علیم پوه دی، یعنی د فضل ورکولو مستحق خلق پیژني. وصلی الله تعالی على خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.